دی مینا ټی وی چینل درنو کتم کو سلام ستړي مشي واخنو خیر ده دې سات سو تازه مهم خبرونه ته مو زمينه افغان هر کله کوم پاکستانی ریاست ته د منظور پښتین خبرګون وای ک پاتم بم می هم کې نوې لخپلې دایي ناوړم محکمې ته د وړاندې کولو پر مهال د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین په داسې حال کې چې په لاسونو کې هتکړې اچول شوې وي دی پښتنې ته په ځواب کې چې د پاکستان له لوري زور زیاته خوې په مبارزي اغیز نه دی کړی ویل دا خو بند دی خو که پاتم بم می هم کې نوې لخپلې دایي ناوړم نوموړي د تفتیش په نوم د پاکستانی پوځ له لوري د هغه بندي کول وغندل او خپل پلویان یو غوښتل مزاحمت او د حق مالتیا ته دوام ورکړي سالی وای پاکستان هغه څه ریبي چې په خوا یې کرلې د جمهوري نظام لومړی مرستیال امر الله سالی د خیبر پښتونخوا د رئیس اسماعیل خان کې د برید په غبرګون کې ویلي پاکستان باید له خپلې ماضي یا د ترهګرو ملاتړ له کبله د ملګرو ملتونو سازمان کې بخښنه وغواړي ښاغلي سالی ویلي که څه هم باور نه لري چې پاکستاني چارواکي دا کار وکړي خو ټینګار کوي چې دغه هیواد د خپلو کړنو له کبله د ملګرو ملتونو عمومي ناسته کې توبه وکړي هغه زیاته کړې دواړه لوري یعنې وسلوال او پوځ د پاکستان د پوځ لخوا روزل شوي دي د امر الله سالی په وینا کومو کسانو چې دیره اسماعیل خان کې برید کړی دوی د پاکستان د استخباراتو له لوري روزنه ترلاسه کړې او همدا کسان په تیرو کې د افغانستان د نام نه کولو لپاره رامنځته شوي وه ښاغلی سالی وړاندې لیکي چې ښاغلی اسف د افغانانو په قتل عام چکچکې وهلې او طالبان یې د غلامۍ د زنځیرونو ماتوونکي بلل خو ښایي اوس ورته روښانه شوي وي چې ترهګر هیڅکله هم د خپلولو نه دي د خیبر پښتونخوا د رئیس اسماعیل خان کې د پولیسو پر یو مرکز د سه شنبې ورځې وسلوال برید څه باندې دیرش تنه ووژله او لسګونه تنه نور یې ټپیان کړل پخوانی افغان سفیر وای پاکستان کې ناامنی مسنوی او د لوی لوبي برخه ده په اسلام آباد کې د جمهوری نظام وروستی سفیر نجیب الله علی خیل وای په سیمه کې د ناامنی وروستی پیښې د افراطیت ته خورول او ورته وده ورکول د سی پیک او یو کمربند او یو لار پروژو تطبیق او د مخنیوي هڅو سره تړاو لري نوموړي په خپله ایکس پاڼه لیکلي د ناامنی وروستی پیښې د همدې لوی لوبي یوه برخه ده بی آر آی او سی پی ای سی یا یو کمربند او یو لار او د چین پاکستان اقتصادي دهلیز د سیمې په کچه د چین ستراتیژي ده او غواړي افغانستان هم پکې شامل کړي خو امریکا او هند بیا په ګډه د چین د نفوذ مخه نیسي داسې ښکاري چې سیمه کې د افراطیت خورول او ورترشت ورکول له دې سترې لوبې سره تړاو لري نوموړي خبرداری ورکوي چې که د هیواد نیمې پیړۍ ترخو تجربو ته په کتو د ملي انسجام او دایمي ګټو پر بنسټ سیمې او نړۍ سره په اړیکو کې تعادل او د تعریف وړ تګلاره خپله نه شي نو د واخان د هلې سرنوشت هم ښایي د همدې لویې لوبې قرباني شي ټام ویسټ وایي طالبان مې د امریکایي بندیانو د خوشي کولو لپاره تر فشار لاندې ونیول د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویسټ وایي له طالبانو سره په کتنه کې یې پر هغوی فشار راوړی چې په افغانستان کې بندي امریکایان خوشي کړي ټام ویسټ په وروستیو ورځو کې په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر له مسؤول سهیل شاهین سره وکتل د امریکا د باندنیو چارو وزارت ویاندوی متیو میلر په افغانستان کې د بندي امریکایي وګړو یا وګړي رایان کوربټ په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې د امریکایانو امنیت ورته لومړیتوب لري او له طالبانو سره په خبرو کې فشار راوړل کیږي چې د رایان کوربت په شمول په افغانستان کې بندي امریکایان خوشي کړي او خپل هیواد ته راشي نوموړی 14 میاشتې پخوا د طالبانو د استخباراتو له لورې ونیول شو او تر اوسه بندي دی بل خوا طالب سرچینې وایي چې دوی له امریکا څخه غوښتي چې په بدل کې به یې ګوانتنامو کې یوازینی پاتې افغان بندي خوشي کړي د امریکا د دفاع وزیر لوید استن د پاکستان د پوځ له مشر عاصم منیر سره په پینټاګون کې وکتل د امریکا متحده ایالاتو د دفاع وزارت په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې دوی د سیمه ییز امنیت او دوه اړخیزو دفاعي همکاریو په پرمختګونو خبرې وکړې په ورته وخت کې یو شمېر پاکستاني رسنیو هم ویلي چې دواړه چارواکو په سیمه کې په ثبات دوه اړخیزو دفاعي همکاریو او له ترهګرۍ سره پر مبارزې خبرې کړې دي ملګری ملتونه وایي طالبان د جنسیت له امله تشدد ځپلې ښځې په زندانونو کې ساتي ملګرو ملتونو نن په یو راپور کې وویل طالبان هغه ښځې چې د جنسیت په خاطر ورسره تشدد کیږي د خوندیتوب لپاره زندان ته لیږي په راپور کې ویل شوي مخکې تر دې چې د 2021 په اګست کې طالبان واک ته ورسیږي په افغانستان کې د هغو ښځو د ساتنې لپاره چې په کورنیو کې ورسره زیاتی کېده د دولت له لوري 23 پناه ځایونه یا مرکزونه و خو اوس د هغو یو هم نشته د طالبانو د حکومت چارواکو په کابل کې د ملګرو ملتونو دفتر ته ویلي دا ډول پناه ځایونه یا دا ډول پناه ځایونو ته اړتیا نشته
راپور وای طالبان هغه خزه محبس تاسوی چې نارینه خپلوان نه لري سودوی په کور کې وو سیویای نارینه خپلوان باوري کسان نیوی. د امریکا د استازو مجلس په رسمي توګه د تیرې چهارشنبې په ورځ د دې موافقې ته رسیدلی چې د متحده ایالاتو د ولسمشر جو بایډن په اړه د استیزا تحقیقات ترسره کړي. د معلوماتو له مخې په دې تحقیقاتو کې په دې تمرکز کېږي چې آیا بایډن د خپل زوی هنټر بایډن د سوداګرۍ معاملې څخه ناسمه ګټه نه وي پورته کړي. نتانیاهو وایي په غزه کې جګړه به د حماس تر ماتولو پورې روانه وي. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو ټینګار کړی چې په غزه کې به یې جګړه د حماس تر ماتولو پورې روانه وي. نوموړي دا ګوښونه د ملګرو ملتونو په ټولغونډه کې د هغو پریکړلیک تر منل کېدو یوه ورځ وروسته کړې چې د اوربند غوښتنه پکې شوې. د نړۍ ډیری هیوادونه نور غزه کې د اسرائیلو د پوځي عملیاتو د درېدو غوښتونکي دي، خو د لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو د اسرائیلو د بهرنیو چارو د وزیر ایلی کوهن پیغام نړیوالو ته جوت دی چې وایي نړیوال فشار به مو د حماس پر وړاندې له جګړې وندروي. د بهرنیو چارو وزیر ایلی کوهن ویلي دي چې جګړه به د نړیوالو له ملاتړ سره او یا له ملاتړ پرته دوام وکړي. دا ښایي د ملګرو ملتونو په ټولغونډه کې د اوربند په ملاتړ منل شوې پریکړه لیک او د امریکایي چارواکو بدلیدونکی لحن ته یا بدلیدونکي لحن ته د اسرائیلي چارواکو رټ ځواب وي. لومړی وزیر بنیامین نتانیاهو چې د اسرائیلو په سویل کې سرتیرو ته وینا کوله وویل زه غواړم هغه څه مې چې اوس ډګر کې قومندان ته وویل تر ټولو روښانو ټکو کې بیا څرګند کړم. موږ به تر پایه جګړې ته دوام ورکوو. زه دا خبره په داسې حال کې کوم چې د وژل شوو سرتیرو درد احساسوم او نړیوال فشار ته مې هم همدا ځواب دی، هیڅ به زموږ مخه ونه نیسي. ترنو اوریدونکو او کتونکو د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا او بلې ټولګې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تر هغې مو په لویو سپېسلي راپ سپارم. ښې چارې ولرئ.